John Andaleeb said the first coach in the شروع کوم د الله د لوی نوم نه چې بخون کې او مهربان دی د کلی کلی ډیرو درنو قربانو یو جهان مننه کوم د فرمان استاد د هغه د بچي د جواد کلی کې زما ډېر ښه یاران دي او ډېر نران نران خلک پکې اوسي اسپنجیار ډاکټر دی طاهر لالا دی غذا باچا دی دا زموږ داسې ملګري دي دلته دا دب زما ملګري شاعروم دي او شاپیسل صاحب دي دا شاعروم لا ډېر وړوکی و چې دې سره شوق او کمپیرنګ سره دې خبرو شعر و شاعرۍ سره ماته خبراته دلته مخه ویشتی شي دلته کبډي کېږي دا د نندارو کلی دی دا کم ملګري جواد چې کم هڅه کړې ده د بیټک ټی وی الله دې وکړي دلته سیاب صاحب دی سیاب صاحب ډېره مننه کوم ډېر لوی سړی دی د کریشیل کوم هغه موږ سره بلا ده او منډې کوي کال چې کرکټ ته راغلی دی نو هغوی ته نه پایدې اغوستې دي منغم ناست دی ډېر زبردست ټیلنټډ ماشوم دی زموږ ډېر پروګرامونه یې ښکلې کړي دي زه وایم چې شکر دی چې دا سوشل میډیا راغله دا ډېره ښکلې لار ده او پښتانه پرې په ډېر ښه طرف روان دي او پروګرامونه په تاسو وینئ زموږ د چینل نه یا د بل چینل نه ما سره عبدالوهاب صاحب راغلی دی په کیمره باندې دی نور ټي وي ګانو والا چې کوم ملګري دي د دغې ټولو مننه کوم ټلویزیون ته به یو کس تلی شه موږ نه خو پېښور لرې د دې دی به ورته ډېر کم خلک تلل پېښور کې به کم خلک وو نو هغوی به راتلل نالایقه خلک به په غټو غټو سیټونو ناست وو څه بوله ورتلل نه په ریډو کې به ناست وو په دغو کې به ناست وو قبضې به یې چولې وې د هغې هغه تاڼېداره یې د سوشل میډیا ختمې کړې زه په دې ډېر خوشحاله ملله یو کې چې دغه بیټک ټي وي زموږ د دې پښتنو نماینده چینل وګرځي د دې لپاره زه جواد له څو مشورې ورکوم چې موږ هم دغه لاره باندې لګیا یو کله پکې داسې وکړو چې یو پروګرام وکړو زما خلک چې کوم ناست دي هغوی چې ګوري هغوی لیکل کوي زه اکثر کله کله غپم شم کله غوسم شم موږ ته پکې هم داسې لیکل وکړي په مشاعره کې بېګا دوه نیمې بجې شاعرو موږ کلي ته راغلی دی زه هم کور ته تللم شاه منصور کې مشاعره وه ته یقین وکړه مشاعرې کمنټس کې ما کتل چې کوم خلک لیکي لاندې زه چې بیا پروګرام ختم شي دا اوس روان دی پروګرام دې کې هم خلک موږ ته لیکل کوي ا دې پروګرام ختم چې وروسته چې شپې واچوم دغه ټول کمنټس بیا وګورم چې دوی څه لیکلي دي زه دې پکې داسې بې وقوفان خلک یي هغه یې پکې هم داسې لیکلو کې زه ورته اکثر باتروم کمنټس ورته وایم باتروم کې ناستې ټایم ورته ښایي بد ناستې غول کوي او کمنټس لیکي کار سي ولیکل نو داسې وجه ته هم دا ستونزې راځي موږ ته پکې هم ولیکي بېګا پکې وویوې نور لمین صاحب خبرې کوي کمنټس کې چا لیکلي وو دوی موږ خو دې لیونی کړو دانش په څه وخت راپاسې چا وي پلان کې نه دی راغلی چا وي پرمان کسکار په کې لاندې لیکلي وي پرمان کسکار ولې نه دی راوستی څوک وایي دا خو تسکین استاد سره نږدې دی نو تسکین استاد په کې ولې نشته دغسې خلک په کې خپلې خبرې کوي ده ته به هم دغه خلک کوي زه کم خلک چې کمنټس لیکي دا چینل والا رونه دي زما خبره اوري نیخ په نیغه مهرباني وکړئ زه هم که تاسو لکه زما دې چینل ته یا بل چینل ته داسې کمنټس کوي چې خو ډېره اسانه طریقه ده چستا کم سړی نه دی خوښ یا تا ته بدرنګ خبر دي کې یو بټن چې هغه جدا سي کاغه بن راځي تا خواله بن راځي بیا ستاره چینل باندې ټکول نه دي بلاک شي خو زه اوسو بلاک کوم نه مې درو زه بلاک کړی دي دوام خاله چې ټول خلک سي پتونه کوي دا یو دوه پکې نظر ماتي دای دي پکې خپل خیر دې دغه خبره کوي دوام چې دې به کامیاب زکه شي چې دې د نوم غرضی نه دی دې د پاره نه کوي چې زه دې نوم وکم دغه دا بنرې لا ګولې د تصویر خپل نه لري لا ګولې اوس اکثر خلک دا سي چې جشن ازادي نو غړ غړ ټولي کوي جشن ازادي نو خپل درې سلور قسمه تصویران ور کی ځای پر یو لګي چې خلکو ته پته و لګي چې پلان کی جشن ازادي مناو کړه یا د ازادۍ درې خبره وکړه اوس خو خلک عمره کوي او دا ځنې خلک بد ډیره جامع وباسي چې د تصویر وباسه مخانه کعبه تر وباسه مو اجي سه خیر علي و اجي سه بجد مبارک شاو نو دا خبرې د کی نشته په جواد کې ځکه چې د تصویر په دې بګو باندې پکارو دي د خپل یو تصویر لګولې وي خو دې صرف د دې لپاره خدمت د لپاره کوي د خپل نوم د لپاره نه کوي کم خلک چې مشهور دي مشهور خلک چې څومره دي
لکه عبدالستار ایدی سورم مشهور انسان دی نو لکه عبدالستار ایدی بچاری چاہتا نی بیری چود دیگه زمان او تصفیرو باسا دا دیو لگو چیز مشهور شم سوک چیزان مشهورول غالی نو دین فریضو کئی چیز دی مشهور شم که سای پخپر دا خواهش لری چیز دی مشهور شم نو آغا نشی مشهوری دی گوره که او سلی که صلاحیت وی نو آغا دیلی دی کمری شاد دیگیای خود جاو که صلاحیتی دا کمرا با مجبوری گی دا مخ پرا گرده یا غدا خام خواب آغا تا مخ را گرده ی او دا آغا تا پوست پا کئی دا ملک امتیاز دستا سر کلی دی روغی کئی جوات توام چی دا چی تا روغ جوڑ کلی جمعات تا و سرزا روغ خلکو تا خیا لایو خیا خلکو تا و تی پایدی کی گی دا خلکو نوری دشمنائی دی آغای بتاسو تا سوال جواب کئی چیر دا منگ دی که خبرو کئی کی دیش استار دی چنل پا وجه دا چا روغو چی سو قوپس کی گی سیاست پی مکوا منگ ما پا دی اخپل پیج بانی ما تا دیر دیر اپرون شوی دی خلکو دا دیر و دیر و پیسو اپر کلی دی که منگ لیو گینٹی دارا شا دا منگ خبرو کمائی نا سیاست نکو سیاست گانا ما شو گل دا مالو اسی زان پی کتبا ولو ولو او جیل زمنگا جیب زمنگا او جنگ زمنگا اور تخیجی لیڈران پا دی سیڑو دی خود منگ پا گوخ پاک دی او برا روانی سیاست پا پیج باننے مکا و در در ریتویس کم کئی دا یو بدا یو پاٹای بل بدا بلی پاٹای تا بدا یو پاٹای خبر ہو کہ بلی پاٹای والا بس دا خلاف نو مخالفت پر تا پیدا کی گی چتا دا وعدہ پر اگرامی نو آغا پی او خایا خلکی او گوری مسافری او گوری دغه ډوډۍ وګوري دغه کټوې وګوري دغه دیګونه وګوري کلیوال رنګ وګوري هغه خوشاله شي چته ختمې په جومات کې هغه پې وښیه خلک به وګوري ثواب به هم وشي او انجای به هم کوي وایي به چې زما د بچي به ختمې کور کې به ماشوم وایي چې وګوره دې لږ ختم وکړې جوړې دې پلار ته به وایي ماله به هم ختم کړې نو هغې کې هغه هڅه پیدا شي چته ښکلې رباب غږېږي نو وښیه خلکو ته واورو نغمه خلق با خوشاری زما با چه ده ارمان منگزای که سیتار زونده ماتا ولی کویده و چرا چی میده سیتار سر آرامی وی تو تا سنوه مزده خوام چیده سیتار زدکی نو چا تا با سیتار روگا گئی لسو با خوشاله کی گنا که سیتار چا توگا گئی نا نغمو توگا گئی نا با خوشاله چی دن سبا خو دقا خلق دیر کم ده چی تو خوشاله کی خاپکول والا جلول والا خلق نن سبا دیر ده نزتاتم وام کسو خول رباب غزای نغمه سی ریکارد کل لایو خایا دکتا سی او خایا چا تا سوک شایری خ شاعری کئی نو دا هغه میسج خلکو ته ورکا زه ډیره مننه کوم ستاسو د ټولو او الله دې وکړي چې دغه نماینده چې دل د دې پښتو ژبې دپاره د دې ژبې خدمت پې وکړه مونږ شاعروم دي مونږ څه یو زه خو قسم د ډېره جزې ما ډېر کمزوره یم په دغه ټول چا منصور کې راته د ځان نه کمزورې څوک نه ښکاري خپلو بچو ته بیا بیا وایم چې بچو مونږ ګورې د جنګ نه یو جنګ چا سره ونه کوي چې ما ته څوک دا ونه وایي چې زوی دې هغه دی جنګ وکړه ما له ډېر تاوان وکړه خیر دی خو جنګ راله پورته مراړه ځکه چې زه د چا د جواب نه یم خو شکر الحمدلله دې ژبې سره اړم یو نو داسې بلا ځله شوي دي چې په لاره روان یم وروسته وګورم د سکول ماشومان راپسې روسته را روان وي مخکې کېږي نه رانه وایي اندلیب صاحب روان دی چې ته کوڅې ته چې وایم چې دی وي ځان راته بد ښکاري څوک راته په ټلیفون کار وکړي که نور څه خبره نشته دی زه نه ناظم یم نه ایم پی ای یم نه سرمایه دار یم نه دوره مالدار یم چې چا له زکاتونه ورکوم دغه هېڅ خبره صرف دې ژبې سره اړم یو دې ژبې سره چې بنده اړم وي نو هغه محترم شي لکه تا او د سوشل میډیا خو دغه برکت دی چې لکه دانش صاحب بیګا په شاه منصور کې ویوي د دې بوټ د لاندې بم دی دا په ټلویزیون څوک ویلی شي قسم په خدای دی که څوک په ټلویزیون یو انکر دا خبره وکړي مونږ ته خو ټولو ته پته چې زموږ دا وطن پوج تباه کړو پوجیانې خوري هغه هغه چې معمولي مسله جوړه شي نو انډیا والا پوج دی سره سلا دی او دی هغوی سره سلا دی وایي نن وګوره زمونږ په اخبارونو کې په فرنټ پیج باندې ما هغه بله ورځ لیدلی وو قریشي صاحب ورکړي وو چې د 16 تاریخ نه تر 20 تاریخ پورې به انډیا حمله کوي لکه چې څوک په چا حمله کوي نه یو ته تاریخ ورکوي دې تاریخ نه په دې تاریخ ورکوي زه ویښ زه به در باندې حمله کوم دا خدا سی دا خلق گردی زما دا پوج او زما دا حکمرانان خدا خو شکر دی سوشل میڈیا دا لار شته دی مونږ خو پدی دی چانه نه یری کو دا خبره کو چې څوک غلط کار کوي ګوته وته دی دا به یو له غلط کار کوي دا په دې کلی کې کدی دی سړی نه لای څه پاکي نو هغه ته کیمرا ونی سا و دا لوی سړی دی نه لای څه پاکي وای دی ګیاله زمونږ دا کوسی جارو کوي نو هغه او سلام دی مو مشو بل سړی کی با دا پیدا شي جوړ دی خدا کار کوي
اکثر دی روغو کی ملک ناس ته دو وام چې روغو چا جوړ کړی دی نمونه ځان سم دی نمونه اخلم یو وې زمانو مالا بل وې زمانو زوم زدی لپاره خو نمونه تاسو نه اخلم چې تاسو روغو جوړ کړی زوم دا خلک درته پاس خوم چې دای کی دا جذبه پیدا شي چې دای دی روغو په تیراپاتی زکه تاسو نمونه اخلم نو که څوک داسې څه د پایدې کار کوي د کړي لپاره د پښتون لپاره د دې ذلې لپاره یو خبره عزیز مان یو هغه رس ټانکه وایي کې کړې وه زه بیا کوم بېګا مې هم کړې وه کې پي کې ما وختي ووایو هغه د یو پروګرام کې هم چا پکې راته ولیکل د پښتونخوا ته کې پي کې مه وایئ پښتونخوا ورته وایي ځکه چې دا خو ډېر په ګرانه باندې د ان ډبلیو ای پی نه مونږ پښتونخوا کړې ده او ډېره په ګرانه مشرانو به دا قربانۍ ورکړي دي د دې لپاره نو دې ته پښتونخوا وایئ کې پي کې ورته مه وایئ یو خبره بله کوم پېښور مه وایئ پېښور وایئ پېښور خوږ دی زمونږ دغه ما وختي ووایي دا خبره نو عبدالواب صاحب راوغوښتم کمنټس کې یې ولې ولیکل چې پېښور کې خو مونږ اردو والی مونږ هم پاتې مونږ خو دې په اردو والی وباسو نه چې اردو والی ته نه ودرېږي زمونږ پېښور دی اردو والی ته هم دا وام چې که څوک انکې پې پاتې کېږي پېښور کې هغه دی ورته هم پېښور وایي پېښور دی ورته نه وایي پېښور زمونږ د ګلونو خار دی او زمونږ مسکن دی زمونږ ورسره ډېر لوی پروګرام تړلی دی نو ورونو زه مننه کوم د دغه ټولو ملګرو دلته بلا شاعران بلا دیبان بیګا فرخ نواز زمونږ په مشاعره کې ډېر لاجواب شعرونه ویلي هغه هم ستاسو ددې کلي د دې کلي باوره خونه او دې کلي شاعروم امان او دې کلي شاه فیصل صاحب او دې کلي انورالدین اشاد او دې کلي پیدا کړیوال زمونږ ډېر ښه ښه شاعران دې کلي پیدا کړي دي دلته ادب په ترقی دی زه اوپس کیږم تاسو ته کله کله تاسې هر کال کې مشاعره کوئ بیګا مې ملګرو ته ویم زمونږ د شاه منصور سترګې موچتې کړې چاته مشاعره جوړه کړې ځکه چې مې ډوډیر ټانکوی او کډې یو کونسل دی او شاه منصور ځان لا کونسل دی نو مې د هر کال کې مشاعره کوي ټانکوی په هر کال کې مشاعره کوي موږ په کلونو پس مشاعره کوو نو تاسو ته اوپس کیږم دلته ادب هم ډېر دی دلته کې ډېر ښکلی ژوند دی ستاسو او الله مې اتفاق نصیب کا ډیره زیاته مننه کوم دې بچی له مې سو مشورې ورکړې د پرمان استاد ډیره مننه کوم پرمان استاد زما د سر تاج دی زما په یو ټلیفون باندې غدا بچا دی سیاب ورور دی دلته زما داسې کرنل صاحب دی موږ ته یو کس ویلو ډاکټر صاحب ته مې سنوم دی کرنل صاحب ډاکټر صاحب کیسر کرنل کیسر صاحب زما په یو ټلیفون باندې موږ له بلا لوی کار وکړه ډیره مننه کوم دلته لوی لوی خلک پیدا شوی دی او بغیر فلالت دا منډې کوي بل دې ورور تمام دې بچی تمام چې موږ ته خلک بلا پرونه کوي وې داسې چلو کا داسې چلو کا پیسو ته بنه ګوري نوم بجې پخپل کیږي چې ته خدمت کې بچا خان کول دې وې په خدمت کې اختلاف نه راځي اختلاف د خود غرضای نه پیدا کیږي چې ته خپل غرض کې دا شهروم دې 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 به خدمت کوي زن نشم کولې نو چې دې کوي نو زه خو دې خوشاله شم زما دې به خدمت کیږي کنه زما چې دې خو دې خدمت وکړي ځکه چې دې خو دې جبې خدمت کوي نو زه دې په خوشاله شم که زه نشم کولی زه دغه پې ولې راکړم چې دې هم نه کوي نه زه دې ته سره شم که زه نشم کولی لږ کوم نو چې دې ډېر کوي زه دې ورسره شم چې ته عمره سره ډېر خدمت وکړه نو الله دې دغه جبه لري الله دې دا پښتانه لري دا هر څه به موږ د الله په خپله سمو حکومت نه موږ ته اوزګار دی نه هغوی ته خپلې بلا مسلې دي هغوی خپله پټاکر دي چې نن به دا وزارت وي او سبا به نه وي نن بدا پارٹی یی سبا بنی تاسو یقین وکړئ ما ته خلک دې پښتنو لپاره دومره عظیم او زبردست ته پار بولره دا سوره دا وګیر چې دی چې وای موږ د پښتنو خدمت کوو کاغه سراج الحق دی او کاغه پلی رحمان دی او که عمران دی او که سپندیار دی او که تاب شیرپاو دی او که شیران دی او که صد کیسر دی دا چې ټول راجمه کې دا نادمانو هر څه سره چې ټول راجمه کې نسل کا سبا جوړ نشي نو زوم دای چې ټول یو ځای شي دای ټول نو دا غم به ورسره نه وي چې بلې پیرې برانه بل څوک دا اوډ ګټي څوک دې ناظمان وي څوک دې ایم پی اے وي څوک دې چیف منسٹر وي څوک دې سوي نمبر په نمبر دې دغه اودې بدلی نو زه لږه لږه به پورته وړي لږه لږه به په موږ لګوي نو دا صوبه به ورسره ترقي کوي دا دې میټرو سره زموږ څه وچو ګوره پرون مې په فیسبوک لیدل یو کس ورته لیکلي وو وي که غوړي کو نو وي تېر به نشي پکې نو لکه دا څه دیاره دا دې وطن لپاره دا خو قسم دی دا ستی لږ بچ بچاو دی که نه دا صرف د دې فیسبوک په لاره باندې دی چې یو سړي سره غمي
چې اسنا چې سوپرا ته موبایل اونیسی او نت له ورکی اوس خو اره خبره ده سیدا بل نت له خر پنټ بلا خبرې دي بلا ایمان دي تاریخ جمیل سے پشته ربابی پشته سیکسونه به بلا دي هر سری لوبي دي په قسم قسم کرکټي دي کبډي دي هر سری هر سری دي خپل ماغو سره واغ انسان کې دنه چې کوم شوق ته نوغه باغ ورتن وي واغ دي دنه با ګوري موږ له پکار دي چې موږ په خوتی دونه خلکو ته وخایو ډیر خپل لار ده ډیر اسانه لار ده ډیر ارزانه لار ده پی سی پی لګي لګي ګ په ایمو په میسنجر چا سره سره شریکې تصویر لګي دا غره غواړي خبرې کې نو په روپای په یو نیمه روپای به بلا کې خبرې وکي نو اسانه لار ده خپل لار ده په لول پکار دي خپل خپل فرات لول پکار دي بد خبری بر تم خلق لیکی بدرنگی بر تم لیکی غلطی بد نم کی گی تا اغی ازالی کوا ما نم کل کل غلطی وشی بیارا مخاما که ما کار کو کل دی یاد ہوئی لیکلی سوینا نو سوک دریاب کم سوک دریاب کم نو تاس تمو هم چی فیسبوک کل لار دا پا دی خول خولی رازی تو سو شیرو نو هم یارا خبری مدی دوستو وڑی وڑی کتی در تدودری وامو بیا دن ایجاده تخلم چی با ویلو کمالی کور دی لویش ما ویلو کمالی کور دی لویش و راتوایا چی پدی کسا کمال دی وی هر باران کی پیندش پک پوٹو دیگی او زمال آری سر ابلی خونت دیوالی چی او گر دیگی بیا لگا پلو خیلو یو کتاب لوام چې یو بنگلی مخ کې شیطان په جڑا ناستو یو بنگلی مخ کې شیطان په جڑا ناستو ما ویولې دا سي جاړي لبجبي تو ویلې دا بنگلې د ما په زور کړه جوړه پریولې کل ها زمين په دې ربي انا یې پوډر خرڅ کړي بیا دا تخته ویلې غوي ها زمين په دې رب یو ملګری یو سو شیرونه درته وام چې د شرنا ستړی یم ار وخت شر ته مودریگا د شرنا ستړی یم ار وخت شر ته مودریگا او خوګ جانانا بیا مې داسې سر ته مودریگا او په دې خبره شوم د کلی د خانانو دشمن ما یو سرتور غریب ته وی چې نور ته مودریگا په دې خبره شوم د کلی د خانانو دشمن ما یو سرتور غریب ته وی چې نور ته مودریگا او تمې پکاري د وګونو بالای سر دی وخوري تمې پکاري د وګونو بالای سر دی وخوري زما د پارا په دکان زرګر ته مودریگا او یا به شاعر شي یا به دواړه سترګې ډکې راوړي یا به شاعر شي یا به دواړه سترګې ډکې راوړي غر ته چې لاړ شي نو اریو نختر ته مودریگا او چری به څوک ستا د ور خوا کې خپنیولې نشي چری به څوک ستا د ور خوا کې خپنیولې نشي خو په دې شرط چې ته د بل چا ور ته مه ودرېږه چری به څوک ستا د ور خوا کې خپنیولې نشي خو په دې شرط چې ته د بل چا ور ته مه ودرېږه او بیا چا غریب به د شتمن سړي نه غلا کړي بیا چا غریب به د شتمن سړي نه غلا کړي وي او دا زوړ خبر دی داسې زوړ خبر ته مه ودرېږه او اخوا د مینې ټولې او دېخوا د نفرت لښکرې اخوا د مینې ټولې او دېخوا د نفرت لښکرې عثمانه اخوا اخوا دا لښکر ته مه ودرېږه ډېره زیاته